السلام عليكم مدرو صوبي انا جاي ناني خبني غنم راغلي وسيراي كليتا او سيراي كي انا ما خرب جا وسيراي ري بسانو چل تر شان راغلي سيراي تا ان شاء الله سيراي ما خبا دان ابدو كي سر تا غدار كيا سي پر كسي غدار دي او است كوڑ كي دكاي راو سترا او واجب عالم دي تر راغلي سيراي كليتا با جا ور سيراي ما خرا جيرو بسانو مي هيجن كوچي درش سيراي ور با جا ما خرا ول پوم شام منصور كي ما خو سلو بشي وا تجمن نرای پیر پری خودی وا شام منصور بیا غزا و تواړی ته انور سید غزا وشتی وا او نن د درې میرا دی روبره او سیرای کی د سیرای او د باجا دوره سیرای غټلې ته نن درې مرد ته خستا مخه ده د باجا او د سیرای او ما خبر ته ان شاء الله ما خامو د نواله پلوټ کې د چینټ پته نه لګی دلته چینټ سلو لري او تیز دی سان په الحال روان دي خپل اساسي غزارونه کوي دینه بعد بیا وزیران راځي وزیران بعد بیا مشیران ڈبلی پیری پہ شاہ منصور کی نند نہ میرا دلو بشور ادا دورا دلو بال تک پاتے رہ نہ سیرے دا باجا ماں خبر تب ٹوٹ کی شاہ منصور ماں خلبم ان شاء اللہ جو ماں خام تو انتظار کوئی ماں خام بہ ان شاء اللہ تھا ویڈیو اپلوڈ کی گی دا باجا اور سیرائے درے میرو دلو بدلن بسیرائے کے لکھی غزار کئی ایسے غزار کئی ویڈیو صرف ڈیرا پارکاؤ چکا بار کھیل کے سیرائے دا باجا ماں خبر اپلوڈ کی گی اور اس طرح کے ٹکا ہے آسٹرا